د غونډه غزل تاسو سره شریکوم قدرمنو چې نه تربور نه دښمني وي او نه شور پکې وي اپا څه ژوند وي چې نه ګواښ وي او نه پیغور پکې وي چې نه تربور نه دښمني وي او نه شور پکې وي اپا څه ژوند وي چې نه ګواښ وي او نه پیغور پکې وي چې ډک ملابند له ګردنې نه دې اوږې درنې وي چې ډک ملابند له ګردنۍ نه دې اوږې درنې وي یو تور ټوپک دې وي په لاس کې سر ته لور پکې وي چې د څلور رونه خلیج کې وي او جیب دې ډک وي چې د څلور رونه خلیج کې وي او جیب دې ډک وي حجره دې ډکه له یارانو ټنګ ټکور پکې وي یو غزلیز ماښام او ښه د چراغان شپه وي یو غزلیز ماښام او ښه د چراغان شپه وي چې شومدم وي چې لمان هم درې څلور پکې وي یو غزلیز ماښام او ښه د چراغان شپه وي چې شومدم وي چې لمان هم درې څلور پکې وي خوب مې لیده چې یوه بلا ډېرې بلاوې وخوري خوب مې لیده چې یوه بلا ډېرې بلاوې وخوري داسې بلا وي چې د هرې بلا زور پکې وي خوب مې لیده چې یوه بلا ډېرې بلاوې وخوري داسې بلا وي چې د هرې بلا زور پکې وي او د مرستې لاس د نړیوالو زموږ هر لوري ته د مرستې لاس د نړیوالو زموږ هر لوري ته دې هر لستوڼي ته چې ګورم نو منګور پکې وي منو چې ډېر به وي زموږ د خوشحالو قاتلان منو چې ډېر به وي زموږ د خوشحالو قاتلان چې څومره ډېر وي نو یو کس به د لاهور پکې وي چې څومره ډېر وي نو یو کس به د لاهور پکې وي هسې ګوښه یم د حالاتو نه خفه نه یم خوشحاله هسې ګوښه یم د حالاتو نه خفه نه یم خو باور وکړئ په حالاتو هم ډاډه نه یم چوپتیا خورا هسې ګوښه یم د حالاتو نه خفه نه یم خو باور وکړئ په حالاتو هم ډاډه نه یم چوپتیا خورا سپوږمۍ راماله له منزله اوړي که داسې پاتې شي حالات خپله په بلا اوړي ولس په خوله کوي ګورې داسې حکومت نه جوړېږي ولس په خوله کوي ګورې داسې حکومت نه جوړېږي دا بنیاد کوږ دی او په دې عمارت نه جوړېږي زه بې باوره شوم ولس په خوله کوي ګورې داسې حکومت نه جوړېږي دا بنیاد کوږ دی او په دې عمارت نه جوړېږي زه بې باوره شوم که تاسې د مرچلې خلکو چغې وهم نارې مې نه اورئ دا ولې خلکو ښارو ته راغلی په یو ماوې صاحب ښارو ته راغلی په یو بل باندې موزې راوکړ لکه د غزونو مو په خپلو ځانو سوی راوکړ ښارو ته راغلی په یو بل باندې موزې راوکړ لکه د غزونو مو په خپلو ځانو سوی راوکړ ستاسو جهاد او سرخندنې د همدې لپاره ستاسو جهاد او سرخندنې د همدې لپاره ستاسو شعار او ګوتڅنډنې د همدې لپاره ستاسو ارمان وزارتونه او ریاستونه وبس هایلکس موټر د کابل جان پاخه کورونه وبس وا د مودو څیرې وا د مودو څیرې ګریوانه سر خوړلې اولي هیڅ پوره کېږي نه ارمانه سر خوړلې اولي که مو له مخه د ښکلا آینه وښویده که مو له مخه د ښکلا آینه وښویده که مو دا وار د پښو لاندې زینه وښویده ږیره پټکۍ او اسکټ څادر به بیا پتلون واخلي نه به څوک نوم د مسلمان نه د پښتون واخلي که مو له مخه د ښکلا آینه وښویده که مو دا وار د پښو لاندې زینه وښویده ږیره پټکۍ او اسکټ څادر به بیا پتلون واخلي نه به څوک نوم د مسلمان نه د پښتون واخلي وا د ولس په 10 روپیو پالل شوې زویه وا د ولس په 10 روپیو پالل شوې زویه د کونډې مور په دعاګانو رالوی شوې زویه اوس د حالاتو ترنګلتیا نه ځان په څه وباسئ ما درته ویل چې د تاریخ ساته ځان وباسئ اوس د حالاتو ترنګلتیا نه ځان په څه وباسئ ما درته ویل چې د تاریخ ساته ځان مه وباسئ منوشي دا لار پړاوونه جګې او کندې لري منوچي دا لار پړاوونه جګې او کندې لري دا هم منو چې ازادي به
لوږې او تندې لري دا هم منو چې یرغلګر مو په سرحد تیر کړ دا هم منو چې یرغلګر مو په سرحد تیر کړ دا هم منو چې دا هیواد مو سره بیا کوشیر کړ دا هم منو چې ولایتي امپراتورۍ ختم شوې دا هم منو چې تنظیمي دکاندارۍ ختم شوې دا هم منو چې یرغلګر مو په سرحد تیر کړ دا هم منو چې دا هیواد مو سره بیا کوشیر کړ دا هم منو چې ولایتي امپراتورۍ ختم شوې دا هم منو چې تنظیمي دکاندارۍ ختم شوې دا هم منو چې جاسوسي نظام مو ښه جوړ دی دا هم منو چې جاسوسي نظام مو ښه جوړ دی دا هم منو چې نظامي چوپړ مو ښه موړ دی خو دا هم منو چې څوک په فیسبوک ته او څوک په ګپه ولاړ دا هم منو چې اداري سیستم په ټپه ولاړ دا هم منو چې جاسوسي نظام مو ښه جوړ دی دا هم منو چې نظامي چوپړ مو ښه موړ دی خو دا هم منو چې څوک فیسبوک ته او څوک په ګپه ولاړ دا هم منو چې اداري سیستم په ټپه ولاړ نورې خبرې به پستې وي او رنګینې به وي زما خبرې لږې سختې دي خو سپینې به وي در پاتې شوې دا خاني به ګورئ ونه پالئ در پاتې شوې دا خاني به ګورئ ونه پالئ دومره قوي مسلماني به ګورئ ونه پالئ در پاتې شوې دا خاني به ګورئ ونه پالئ دومره قوي مسلماني به ګورئ ونه پالئ دا روابط او خپلولي به پر شا وتمبوي دا روابط او خپلولي به پر شا وتمبوي ناانصافي ناانډولي به پر شا وتمبوي وسله په لاس تر اقتصاده یې تر شا ولاړ و وایي 48 هېواده یې تر شا ولاړ و له غره نه سخت او یو قوي نظام راوپرځېدو ستاسو تر مخ یو ډالري نظام راوپرځېدو وجه یې دا ناانصافي او دا ناانډولي پالل و کار اهل کار ته نه سپارل او قوم ولي پالل و وجه یې دا ناانصافي او ناانډولي پالل و کار اهل کار ته نه سپارل او قوم ولي پالل و دا به ونه شي چې نارنج ته دې الو وایم دا به ونه شي چې نارنج ته دې الو وایم له ما نه شپ شپ ګورئ نه شي شفتالو وایم دا به ونه شي چې نارنج ته دې الو وایم او له ما نه شپ شپ ګورئ نه شي شفتالو وایم زه په دې پوه شوم چې تر مرګه دا غلبېل نه کېږي زه پر دا پوه شوم چې تر مرګه دا غلبېل نه کېږي او زما او د حالاتو جوړجاړی پر یو خیل نه کېږي هغه متل دی چې شودل کې د واښه نه کوي ګاون چې هر څه کوي ودېږي خو ښه نه کوي هغه متل دی چې شوتل کې د واښه نه کوي ګاون چې هر څه کوي ودېږي خو ښه نه کوي له ما نه زړه غواړي ته هم ځان سره زړه راوړه زما د کور د اور وژلو ته اوبه راوړه چې تا ویلې که په لاس مې دا فرصت راغلو فضل الرحمن ته وایه کور ته دې جنت راغلو هغه متل دی چې شودل کې د واښه نه کوي ګاون چې هر څه کوي ودېږي خو ښه نه کوي له ما نه زړه غواړې ته هم ځان سره زړه راوړه زما د کور د اور وژلو ته اوبه راوړه چې تا ویلې که په لاس مې دا فرصت راغلو فضل الرحمن ته وایه کور ته د جنت راغلو نو مغول او رنګ په رنګ لا روس لا به امریکا پروت وي یو یرغلګر به پر دا خاوره خامخا پروت وي څوک چې راځي د تېر تاریخ نه دې پوښتنه کوي څوک چې راځي د تېر تاریخ نه دې پوښتنه کوي دا خلک ولې دلته بار بار تېروتنه کوي نه به یې نور مطلب اشنا خلک پر مخ د ځمکې له دوی نه زوفت او بېوفا خلک پر مخ د ځمکې یو پهلوان موټو کې بیرته خپل طاقت یې ونړو یو پهلوان موټو کې بیرته خپل طاقت یې ونړو سر یې اوچت راوړ خو سر یې بیا اوچت یې ونړو یو پهلوان موټو کې بیرته خپل طاقت یې ونړو سر یې اوچت راوړ خو سر یې بیا اوچت یې ونړو له ابشارونو سره سر له ګړنګونو سره د سر وهل سر ماتول د دې غرونو سره د سر وهل سر ماتول د دې غرونو سره درې ټپې زم سره شریک وم د مفلسۍ بل شوې اوره د غریبۍ راپورې توره
زما د کلي منځ کې کوره پوخ دې کړم پیغوره وږی او لوڅ به تر لحده پورې زما وږی او لوڅ به تر لحده پورې زما زمونږ د بنګو بوټیا مست خماره د بنګو بوټیا مست خماره پر تا ښایسته ښکاري دا لاره زمونږ د کلي دنګ چناره او پر تا دې هېڅ نه کېږي یاره پر ما دې وشي زه پر تا ودانه یمه پر ما دې وشي زه پر تا ودانه یمه او پر تا پښتون یم پر تا ښاد یم پر تا پښتون یم پر تا ښاد یم ستا عمارت یم ستا بنیاد یم شیرین خاورې زه فرهاد یم پر تا آباد پر تا برباد یم چې زه آباد یم تا به نه بربادومه چې زه آباد یم تا به نه بربادومه چیرې ګریوان د تا راوستل شه ټول مسافر په خپل وطن شه دا خپل وطن ورته خوتل شه ستا لوپټه زما کپل شه که مې د نن ګولۍ پر شا خوړلې وي که مې د نن ګولۍ پر شا خوړلې وي درله به ځان خاورې ریږم درله به ځان خاورې ریږم هېواده تا به ګلدرې کم پر دښمنانو به نارې کم او زه به یې شان زرې کم څوک چې زما شړۍ ته واچوي لاسونه څوک چې زما شړۍ ته واچوي لاسونه زما هویت زما هېواد دی زما هویت زما هېواد دی ته دې ژوندی وي ته دې ښاد وي تر قیامته دې آزاد وي زه دې برباد ته دې آباد وي ا دې برباد شي چې څوک تا بربادوي نه ا دې برباد شي چې څوک تا بربادوي له غوږ نه وم بیا هم مننه